Shaitanirajim, Bismillahirrahmanirrahim. The day one day is at Manmashar, Pastage Nast, the Tasil Charsade, General Secretary, Shehzad Seb, Zamaror, Zama Siasi Ustad, Zama Bandade Gran, Honor, the day Tape, General Secretary Seb, Zamunga, Zamaror, Sajad Khattak Seb, Zama Aziz, Zama the Qom, Pakom Memde, Aziz Memde, Aukabede Teram, Sadar Memde, Nor Niazbin, Kasharan Jawadi, Mata Mahamak Nast, Dear Izat Mando, Kabede Teramo, Drano Masharano, Niazbino Kasharano, Assalamu Alaikum. The Mashkurim, Dade Kasharano, Checha Dumra Hale Zaliokre, or Dahwal Izat Man Malgiri, Dahwal Izat Man Masharane, the Baba. پدے قافلہ کے شامل کرل دا غازیانو پدے قافلہ کے شامل کرل دا شہیدانو پا پاٹے کے شامل کرل او خپل دغه مشرانو بشیر کاکا شوکت کاکا داغی مشرانو تا داغی کشرانو تا داغی بچو تا داغی ڈلے پر مرگرو تا دا زلون دا کومی مبارکی ورکوم او دا ڈاڈ ورکوم چه تاسو دا مخ کی نصروے خو اگر رسم و رواج بگی نوشے وی نن الحمدللہ اغسرټو پم پسر شو کخیری نوز په هر موکا د دې خپل مشران سره به ان شاء الله ز زما پارٹی زمنګ لیډران تاسو سره کخیری سنگ په سنگ ولاړیو په هر موکا بد سره ولاړیو او د سنگین خان شانته یاری خو بنشو کولې اخ ډیر لوی عزت من او ډیر درون مشرو او ان شاء الله چې څنګه مغه سره یاری وا نو په هغه توله بد سره ان شاء الله یاری دوستی په پالو کخیری عزتمندو پختون د چا نه احسان رہی او نه د چا خیر رہی تاسو موږ له پداسې وخت کې لاس راکو چې موږ په الیکشن په موقع وو د الیکشن ته کوشش وو په اپوزیشن کې وو د نه لسو کالو نه په اپوزیشن کې وو نو الله دې په تاسو باندې سخت وخت نه راولي الله مو همیشه باد او خات ساته الله مو همیشه خوشحاله ساته خدایو درته وعده کوم دا د یقین در کوم چ انشاءاللہ په هر مقبد سره ولاړم په هر چې سم مسئلے پای کې بس ولاړم مضبوط اور ولی بد سکوم مضبوط پختو بد سره کوم او انشاءاللہ هر وخت بد سره سنگ په سنگ ولاړم عزت مندو تاسو ته پته ده چې بلدیاتی الیکشن اعلان شوی دی او ټول پاټو خپل خپل کاندیډیټ را مخکې کړی دی خو عزت مندو دا اوټ ډیر قیمتي شی دی دا اوټ د پرچې به قدر کو کومنګ د اور د پرچی قدر ازدنو کو نمنګ د بچی زمنګ د خورا د وړر په بد حال کی وی من خپل پارٹی پی جنو خپل مشران به پی جنو خپل همدرد به پی جنو او چې کم خلق کم پارٹی زمنګ د خورې د پارا زمنګ د بچو د پارا په ماضی کې او په حال کې د چا خدمات وی د چا قربانی وی نو په کار چې من اوټ هغه پټه ده ورکو او زما یقین دی چې د عوامي نېشنل پارټي کو هغه د ازادۍ جدو جهدو کو هغه د ملک له د آئین خبره وا او کو هغه بیا د صوبې د حقوق خبره وا او کو هغه بیا صوبې د نوم خبره وا او کو هغه بیا د یونیورسيټو د کالجونو خبره وا کو هغه بیا د روډونو او د نور ترقیاتی کارونو او نورې خبرې وي نو ان شاء الله زه په چیلنج سره ویم چې د عوامي نېشنل پارټي نه به یوې پارټي د پښتون خورې د پاره د پښتون بچی عمر کار بچام نه کړي حالانکه عزتمندو سل کلنه تاریخ کې عوامي نېشنل پارټي په لومړي پیره وزیر اعلی راغلی او هغه هم پیپل پارټي سره په شریکو حکومت وو تاسو وګورئ هغه کو د جمعیت علما اسلام حکومت تیر شوی دی هغه کو د پیپل پارټي تیر شوی دی هغه کو د قومي وطن پارټي وو هغه کو د جماعت اسلامي وو هغه کو د مسلم لیگ نونو چې د هرې پارټي وو خو زمونږ په د 47 نه دې خوا تر 2008 پورې یوې پارټۍ د دې خورې د دې صوبې د پښتون قوم د پښتون د بچی لپاره هیڅ هم نه دي کړی صرف او صرف د 500 کالو تاریخ او کارونو روچت کې نو تاسو ته به صرف په هر روډ په هر کلی کې سکول ډسپینسری یونیورسټي د جیناکو ډیګري کالجونه د لکانو ډیګري کالجونه ګراونډونه سپورټس کمپلیکس دی ان تر دې پورې چې جوماتونه د غازی ګل بابا جومات د سابق سے پرزڑو کی جماعت
او داسې پکلو کې مختلف جماعتونه دا به ان شاء الله د عوامي نېشنل پارټي کارنامه او دا به ان شاء الله د لاټین کارنامه او دا به د سرې جنډې کارنامه عزتمنو مشکور يم تاسو د ټولو چې تاسو دومره ښه ګیدرنګ جوړ کړی دی او زه معذرت کوم بلډیټ راتګ تاسو به خامخا انتظار هم کړی خو پروګرامونه ډیر دي او زه چې په کومه لار راتلم هغه لار هم ډیره کړکیچن او دغه لار وه سخته لار وه د هغه نیموړی بابا د سایډ نه رالو نو لار هم ډیره تنګه وه ځای په ځای په کې مشکلات هم وو چېرته به د ګنو ټریکټر انختی او چېرته به ټرالی وه نو په هغې معذرت کوم او عزتمندو انشاءالله دا مې تاسو سره وعده ده که خیری چې د بلدیاتي الیکشن ګټلو نه بعد کو هغه زمونږ د ویلیج کونسل امیدواران دي کو هغه جرنل ته څوک ولاړ دي کو کسان ته دي کو یوت ته دي او په هر یو سي کې دي په هر تپه کې دي او چې په هر تپه کې په هر ویلیج کونسل کې دي نو ټول به راسه وعده کوي چې انشاءالله په 19 تاریخ به دا مهر چې کوم دی دا په لاټین وو که خیری او عزتمندو چې دا کم شمولیت موږ سره وشو نو مشران خو پکې زه پیژنم د ډلې پرې مشران دي د پښتو نه ډک مشران دي د یارانې دوستانې مشران دي نو انشاءالله چې دا څو لږې ورځې پاتې دي نو دا به خپل کارونه پرېږدو او جرګې به کوو مرکې به کوو رشته دار به رضا کوو دوستان به رضا کوو او د بابا د قافلې له به انشاءالله د خپلو بچو د مستقبل لپاره د دې خاورې د مستقبل لپاره به انشاءالله چې څومره کنډیډیټ دي سره زما چې زه په تحصیل کې امیدوار یم انشاءالله لاټین به کامیاب وو که خیر یم عزتمندو چې په 19 تاریخ پورې ستاسو منډه ده ستاسو ستړې ده او چې انشاءالله په 19 تاریخ الله تعالی ستاسو پاټې له الله تعالی ستاسو لاټین له ستاسو سرې جنډې له کامیابی ورکی او تاسو چې کم د خپل ورکر باندې اعتماد کړی دی ستاسو کم چې د خپل ورکر له ټیکټ ورکړی دی نو انشاءالله دا مې نسه وعده ده دومره خدمت به م کوم دومره مینه به در کوم دومره مضبوطه ډله پره به در سره کوم چې انشاءالله زما هر مشر زما هر کشر به وایي چې زه نازم اعلیم او زه به چې کله خپل دفتر ته راځي او ورک ولاوئ نو مخامخ به ورته د خپل خادم رور ولاړي تاسو به حکم کوئ انشاءالله زه به د هغې تامین کوم که خیر یم عزتمندو په پره جنبه ډېر ښه پوهېږم او ځکه پوهېږم چې د عوامي نېشنل پارټۍ ورکر یم د عوامي نېشنل پارټۍ د ورکر نه نه څوک ښه پره جنبه کولی شي نه څوک ښه ورورولي کولی شي نه څوک ښه تاڼه تحصیل کولی شي نه څوک ښه غمخادي کولی شي انشاءالله یقین ساتئ چې په هره موقع به در سره که خیر کلک ولاړ یو انشاءالله او عزتمندو اخیری د ته دا خبره کوم چې دا تاسو سره زما وعده ده چې د قوم پیسې به زما په بچو حرامي د قوم پیسې به انشاءالله انشاءالله په قوم لګي او د قوم په بچو به لګي ډېره مننه مهرباني جی.